سلام، د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الله امینی هرکلی وایم. افغانستان او روسیه پریکړه وکړه چې د لا ښه چمتووالي او موثریت په خاطر د مسکو ناسته وځنډول شي. افغان ولسمشر محمد اشرف غني او د روسیې د بهرنیو چارو وزیر تیر مازدیګر په ټلیفوني خبرو کې همدارس په ډاګه کړه چې دواړه هیوادونه به په ګډه د دغې ناستې لپاره چمتووالی ونیسي، په ګډه به یې مدیریت او کوربتوب وکړي. په دې خبرو کې همدارنګه پریکړه وشوه چې په دغه موده کې به د دواړو هیوادونو ترمنځ ټیمونه د ناستې د څرنګوالي او وخت معلومولو په خاطر هم ګډ کار وکړي. ولسمشر غني د سولې په بهیر کې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت ټینګار وکړ او ښاغلي لاوروف هم وویل چې د افغانانو په مالکیت سوله غواړي او په دې برخه کې هرې موثرې همکارۍ ته چمتو دی. دا غونډه چې ټاکل شوې 7 ورځې وروسته په مسکو کې جوړه شي، طالبانو هم په هغې کې د ګډون پریکړه کړې وه. د بادغیس پولیسو وایي د افغان هوایي ځواکونو په تازه عملیاتو کې د دغه ولایت لپاره د طالبانو نومول شوی والي مرستیال پوځي مشر او ابکمري ولسوال په ګډون 15 طالبان وژل شوي دي. د بادغیس د امنیه قمندانۍ ویان نقیب الله امیني وایي دغه کسان چې 8 سیمه ییز قمندانان هم پکې شامل دي د غورماچ ولسوالۍ او چینایانو کمپ په جګړو کې ونډه درلوده چې بالاخره د افغان هوایي ځواکونو لوري له منځه وړل شوي دي. ویل کېږي په دې بمباریو کې د یادې ډلې یو شمېر وسلې هم له منځه تللي دي. قاری محمد ایوب مشهور به لالا، والی نامنهاد طالبان برای ولایت بادغیس، شیخ کریم معاون والی طالبان، شیخ متی الله متین رئیس تنظیمات نظامی طالبان برای ولایت بادغیس، مولوی اسمت الله ولسوال نامنهاد طالبان برای ولسوالی آبکمری ولایت بادغیس که در جنگ ولسوالی غورماچ ولایت فاریاب با شمول 60 تن دیگر از شورشان که در ولایت بادغیس فعالیت‌های هراس افغانی داشتند و با ولسوالی غورماچ فاریاب رفته بودند کشته شدند. ولسمشر غني وایي د تورخم بندر په څیر به په نورو بندرونو او لارو کې هم د قاچاق مخه ونیول شي. ښاغلي غني تېره ورځ د هیواد د صنعتکارانو خونې له یو شمېر مسؤلینو سره په کتنه کې له دوی وغوښتل چې د صنعت د ودې او په ځانګړي ډول د باد او لمریزې انرژۍ د تولید او نساجۍ په برخو کې پانګونه وکړي. نوموړي همداره ژمنه وکړه چې حکومت حاضر دی چې صنعتکارانو ته د لمریزې انرژۍ د وسایلو د تولید لپاره ځمکه په واک کې ورکړي او د وسلوال پوځ د یونیفرم په جوړولو کې د کورنیو نساجیو تولیدات وکاروي. ولسمشر غني د روان کال د کانکور ممتاز کارکوونکي وستایل. ښاغلي غني تېره ورځ له دوی سره په کتنه کې وویل د حکومت ژمنه په کانکور کې شفافیت و او اوس په کانکور کې د لاسوهنې مخه نیول شوې او همدغه هڅې روان دي څو په ټولو پروسو کې شفافیت رامنځته شي. ولسمشر همداره زیاته کړه چې ځوان نسل باید افغانستان شموله فکر وکړي او د پوهې د ترلاسه کولو په برخو کې هڅې وکړي چې څه ډول د خلکو ژوند بدل کړي. او افغان کرکټ ملي لوبډلې ایرلند ته په لومړۍ او ورځنۍ لوبه کې په 9 منډو ماته ورکړه. افغان لوبډلې په ټاکلو 500 اوورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره د 228 منډو هدف سیال لوبډلې ته ورکړ، خو ایرلند د ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره په 49 اوورونو کې 198 منډې جوړې کړې چې بالاخره لوبه د افغانانو په بریا پای ته ورسېده. افغانستان له ایرلند سره د 3 ورځنیو لوبو لړۍ لري چې دویمه لوبه به سبا ترسره شي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله مل.